السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خدام ساسر ورساس مالغري ورغ مهبوب يان بدي تما بدي هلا تول من والوا روز ولا دجوان لما مزي أحلين دا تاهر زمان بجان فرمايش باني يو نظم وي مقو دا نظم نمخي يو شير دي وي كدنو پختن خوادا خواقه و پختن خوادا بدي هاورا پیدا يو بدي كزمون سادا کدنو پختن خوادا خواقه و پختن خوادا بدي هاورا پیدا يو بدي كزمون سادا نظم یم وین وطن واره کې ځکه په مونږ ګران دی په خوارو ګټلې شوی دی ځکه په مونږ ګران دی په خوارو ګټلې شوی دی دا وطن په ډېر قربانو ګټلې شوی دی دې وطن دپاره ننګیالو وینې توی کړی دي ښکلو نظمینو شازلمو وینې توی کړی دي دا وطن د وینو شهیدانو سراب کړی دی دا ګلشن د وینو سروازانو سراب کړی دی او ځکه چې په جوش په ولولو ګټلی شوی دی ځکه په مونږ ګران دی په خوارو ګټلی شوی دی دا ښکلی وطن د مسلمان د عظمت نښه ده دا د اسلامي جذبې د ننګ او غیرت نښه ده دا ښکلی وطن د مسلمان د عظمت نښه ده دا د اسلامي جذبې د ننګ او غیرت نښه ده کور دی د تیارو کور دی د تیارو و په رڼا ګټلی شوی دی او ځکه په مونږ ګران دی په خوارو ګټلی شوی دی یو شیر بل ویم وین نن مې بیا ټول ارمانونه سره لمبه کړې طاهر زمان بیچان ته دې ډالې وی نن مې بیا ټول ارمانونه سره لمبه کړې دا یار د رکیب سره زما د مر کیسه کړې دا جانان د سترګې تو روي شونډې دې هم سرې کوي ما مې ګوب جان یې د لیدلو نه توبه کړې دا کوم ځای کې چې مو سره حاده واده سه وسلام.